بیا هم تاسو سره دوستانو ډیر ډیر مننه چې خپل خبرونه سره په مینا باندې ګوري او زموږ سره پاتې شوی استه دوستانو ستاسو غږ برخه پیل شو زکه تاسو وایئ چې ستاسو غږ خو هر ورځ په 9 بجو پیلېږي نن څنګه وخت ده هغه دا چې د ښاروالۍ برخه موږ له دغه ټایم څخه شروع کوو البته له 8 بجو نه وروسته او د 9 بجو نه رامخکې دلته پیل کیږي ځکه پرګرسیو وایي چې زه لږ ستونزه لرم او د رسیدګي راته 9 بجو کې سخته وي نو موږ هم ورسره منلې ده او دی به راسره نن په خبرونه کې وي البته د کابل ښاروالۍ استازی نعمت الله بارکزی هم راسره شته که تاسو هم ستونزې لرئ کولی شئ راسره په 0 اویا 111 شمېره باندې اړیکه ونیسئ او خپله ستونزه راسره شریکه کړئ نو بارکزی صاحب ستړي مه شئ سهار مو نیکمرغه بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته احساس محترم همکارانو ته احساس محترم او قدرمن لیدونکو او اوریدونکو ته خوشاله تاسو په خدمت کې هم د ټول سارم سلامات اوسئ ډیر ډیر مننه چې راغلی او زموږ بلنه ومنله مرګ زه شپ رازو بیا هم نوی څه خو نشته ته چې وایي چې کله دی ورسته به نوی افتتایا کیږي یا به نوی څه کیږي خو هغه څه نه چې موږ وایو چې سرکونه یا څوک راو خو د کوم ځای ته کارونه فعالیتونه کوم ځای پورې رسیدلی څه سره نه د ساګانی کار خبر وکم ان شاء الله زموږ ټول هڅه ده دی په وجود د دې چې د کوټل سړک دویم برخې د 16 میاشتې پروژه ده او تقریبا 9 میاشتې تیرې شوي دي بیا هم د ژمي تر رارسېدو مو کوشش دا دی چې اولي لایقې په اول لاین کې واچوو چې دا د تګ راتګ مشکل حل شي او نورې پاتې برخې انشاءالله نوي کال کې به اوسي او بله موضوع دا دی چې انشاءالله الرحمن سبا ته پر 2 بجو ستاسو یو نندارتون به وي د کابل ښاروالۍ او د کابل ښار نوی انځور په نامه یو نندارتون د عکسونه لرو انشاءالله الرحمن په پارک زرنګار کې بیا انشاءالله رسمي بلنه تاسو ته راځي او په این حال کې زموږ دغه فعالیتونه چې په ښار کې چالانه دی او فعاله دی خصوصا زیربنایي موارد په ټولو باندې څارن روانې دي حتی وړمه شپه خپل ښاروال صاحب برای خپل ښاروال صاحب په مختلف ساحو باندې وګرځېدل د نږدې د ټولو کارونو څېړنې وکړلې او بله موضوع دا ده چې تاسو معلومیږي په اکثریت ځایو کې 2-3 شفته کار روان دی 2-3 شفته کار روان دی او هیله او هڅه مو دا دی چې موږ ژر تر ژره دغه د ګڼګونې ستونزې چې په کابل ښار کې موجود دی ترافیکي ستونزې چې خامخا کله چې یو سړک جوړیږي بدیل لارې به د هغه سړک پر شکل باندې ګټمن نه اوسي مشکلات به وي خو مجبور یو دا سره خلاص کړو دا دغسې شکل دی چې زموږ ستاسې هډوکي مات شوي دي کور جوړ شي خوړلی بلکل دا موږ مجبور د اپریشن یا د عملیات وکړو یا هغه د پخواني سیستم واخلو وایه مایان ور باندې کېږده نو هغه ګټنه کوي مجبور یي دغه اپریشن وکړو اپریشن روان دی ښه په کامیابۍ سره روان دی خو د خلکو حوصله بدي غواړو بلکل نو ډېری ځایونو کې بیا خلک شکایت هم لري خیر شکایت منو واقعیت وایي خو ما مخکې یادونه وکړله دغه سړک باید جوړ شي بلکل دغه یې وخت دی بل بدیل هم نه لري دا چې یو کال شپږ میاشتې موږ تاسو ته د ګڼې ګوڼې ستونزې رامنځته کېږي دوړې رامنځته کېږي دا به سر په سترګو منو یعنې دغه اپریشن باید وشي دغه درد باید موږ تاسو متحمل شو چې ونه کړو دا به دغسې پاتې مجبور یې چې بل کال وکړي بل کال وکړي دغه لاره ده چې باید د خیر سره خلاص شي او بیا تکرارم د خلکو حوصله مندي غواړو د دوی شکایت په سر سترګو موږ منو ورور سلامات اوسئ دا چې د څه ستونزې لري د هغې اړیکې به هم راخلو څنګه دفا کړه دوستانه تاسو هم کولی شئ راسره په 0 اویا 111 90 هغه شمېره ده چې تاسو تر موږ پورې رارسوي نو تاسو هڅه وکړئ چې راسره په خبرونه کې ګډون وکړئ یو څه وکړئ خپله ستونزه د کابل ښاروالۍ اړونده چې وي راسره یې شریکه کړئ 0 اویا 111 90 ګورم چې لیدونکی راسره څوک او له کومې سیمې دی السلام علیکم بلې السلام علیکم بلې که زما غږ لرئ مهرباني څوک له کوم ځای څخه السلام علیکم وعلیکم د کندهار څخه تاسو څوک شاداب د کندهار څخه شاداب مهرباني وکي له کندهار مو برخه اخیسته مهرباني ورور دلته موږ یو څه مشکلات لرو په کندهار کې د څه په اړه دي بلې ښه نو دوستان السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشي مهرباني صاحب زبی الله احمد کارتینو نو ورورا زبی الله کارتینو څخه مهرباني بله دغه ته د کارتینو کې ورورا موږ ته ښاروالۍ غرفې راکړلې په 15,000 روپۍ ودانه غرفه تقریبا 140 که 160 دانې غرفې راکړلې موږ ته فرعي سړک باندې غرفې ایښې وې خو بېرته دا غرفې جګې کړې موږ ته یې بل ځای نه ده راکړې موږ کراچۍ وانان تاسو فروشان ډېر په تکلیف کې یو مهرباني وکړئ یو لاره موږ ته وښیي په خیر اوسئ ورور بس بارګزه سه بتاست جواب در کیږي څه دی تاسو جواب میره باندې بارګزه سه دا موضوع د نن نه دی دا موضوع تقریبا دوی تم شمالي میر دا تقریبا یو کال مخ کی کیسه ده اسی خپل د غرفو موضوع تقریبا دو کال مخ کی کیسه ده خو اسی خبره ده و چې په کارتینو کې په غزه تقریبا شپږ ولې نه کراچانی ولاړي په مختلف شکل باندې بیا موږ دوی ته یو ډیزاین ورکړی دی بیا په تکرار سره وایم
دوی ځانو ته غرفې جوړې کړي دي. نو هدف دا و چې اول د دوی تعداد مشخص شي، بل د دغه 15 شپږ لین څخه یو لین ځینې جوړ شي، خو تعهدات دوی ته لوتي. اولی تعهد پیدا و چې موږ په هیڅ عنوان فرید سړک نه بندو په دغه کونج کې خپل فعالیت. بله موضوع دا و چې موږ قطعاً د غرفې چې زموږ دی بل چاته په کرایه نه ورکو، موږ خپله فعالیت کوو. بله خبر دا وروره چې دغه زموږ غرفه چې دی دا انکشاف نه کوي، که یو متر مربع دی په بغل کې بل شی نه راپیدا کېږي. بله موضوع دا و چې موږ په غرفې کې چې یو شی ږدو په مځکې کې بیا نه ږدو چې سړک بند شي. دغه ټول موار چې ما یادونه وکړله، یو ځل نه، دوه ځلې نه، لس ځل نه، په شل ځل کې دوی تخلفات وکړله په مختلف اشکالو باندې. هره ورځ مو دوی ته وویل، آخر دوی ته مجبوره کړو چې هغه سیمه باید مطلق بالا پاک شي. بل پاس دوی د بدیل پر برابر وایي، په کارتینو کې بدیل دوی ته مشخص شي، خو دوی هلته نه ورځي. دوی ته کوم ځای ورکول شوی؟ مشخصا هغه یو سپین مځکه موږ جوړ مشخص کړي وه، تقریبا د تپې نه چې اوړي اخوا ته، چې دلته دوی ځای پر ځای شي. دوی غواړي د سړک پر سر باندې اوسي. د یو خبره غواړم چې په سپینه وکړمه، کابل ښاروالي نور چاته اجازه نه ورکوي چې سړک یا پیاده رو بند کړي. دوی به دا وایي چې په فلاني سیمه کې هم دا حالت دی، هغه هم نه پاتېږي، ټول په یو شپه نه پاکېږي. دغه کارتینو سیمه، تایمنی سیمه، منډۍ، پل خشتي، پل باغومي، سره زیرزمیني، په دې شکل په لسهاو ځایونه پاک شوي دي. و ځینې ځایونه پاته دي، هغه هم په پلان کې دي، هغه هم د خیر سره پاکېږي. خو په یو مشخص تعداد باندې چې هغه د ښار ګڼګونه معنا ډېر نه کوي، یا مثلا د ښار نظم له منځه یونسي، هغه ځایونه چې موږ دوی ته مشخص دوی به هلته فعالیت کوي. غیر د هغه اجازه د فعالیت دوی ته ورکولی نه شو. په سره سترګو موږ ته غربت معلومېږي، د خلکو اقتصادي وضعیت هم خورا معلوم دی. خو ته به هم پوهېږې، زه به هم پوهېږم چې موږ لاره بالا نشو بندولی. په ساعتو خلک په موټران کې ولاړ دي، یو تګ راتګ نشي کولی متاسفانه. دغه واقعیت هغه حالت بیا موږ نه پرېږدو چې راسي. خو کوشش مو دا دی که مو نور ځایونه دوی ته پیدا کړل چې خلکو ته مزاحمت ونه کړي. کوڅې مثلا ځینې ځای کې چې موږ دغه مځکې دوی ته ورکړی ده، په زرها کرته دوی ته زارۍ کوي چې وروره خپل بلنګو بنده که، ځینې راخلو ماتوو یې ضبطوو. خو بیا هم چې وګوري هغه سیمې د کورونو په منځ کې دي، تقریبا دغه مځکې چې موږ مشخص کړي، بیا هم د دوی بلنګو چالان دي. دوی په جریان کې دي، په زرها کرته مو ورته ویي. د چوک نه تر پلي خشتي مسجد دغه ساحه باندې هم ډېر دلته کراچۍ وي، دا ځای بند شوی و، خو اوس د ښاروالۍ له لوري بند دی. بل چا هغه خو داسې چې د همدې کراچیوانانو دپاره څه دي همدغه باندې لږ زره واضح خبره دا دی. اوس هغه کار روان دی، هلته یو زیرزمیني مارکیټ جوړو بېرته همدې کراچیوانانو دپاره. اولویت د دوی دی چې نور کراچیوانۍ پسې پرېږدئ، که یو نفر نه شکل دوه نفر سره یو ځای شئ، یو مشخص دوکانداري وکړئ. سیمه تجارتي سیمه ده، څه مشکل نه پېښېږي. اما دوی چې دوی د دې پسې زه به یو خبره سپینه وکړم، ښه، یو خو د غربت مسله چې دا منو. بله خبره دا ده چې متاسفانه دوی د دې پسې دی چې همیشه صلاحیت ولري، مسؤلیت ونه لري، غرفه حقوقي شخصیت نه لري. که ته دلته تاریخ تیر شوی شی خرڅوې، ګران پر خلکو باندې یو شی خرڅوې، یو ناروا کار کوي، بېرته ستا راګیله وه ډېر سخته ده. ستا ټول مصرف هغه 10,000 افغانۍ دی، بیا تښتې بیا نه. اما کله چې یو دوکاندار وي، دوکانې معلوم دی، ځای معلوم دی، ټولې کمرې هلته ستا، که یو خلاف کېږي هلته بیا څېړنې هم کېږي، پیګیري هم کېږي، مسؤلیت هم دی لري. بلکل خبره دلته ده، موږ نه غواړو چې خدای نخواسته داسې حالت رامنځته کړو چې دوی صلاحیت ولري، مسؤلیت ونه لري، او ځینې ښاري تخلفات چې کېږي بېرته موږ د هغه څېړنه ونه سوای چوو. بله همدغه د مارکیټ که لږ راته ووایي چې کارونه کوم ځای پورې تللي دي؟ دغه مارکیټ انشاءالله الرحمن ډېر ژر کاري به خلاص شي. زموږ سره پروتوکول لري، او خبر دا دی چې دلته زیرزمیني دوکانونه جوړېږي. بیا تکراروم، هر چیرته چې دوکانونه جوړېږي، موږ اولویت کراچیوان ته ورکړی ده چې اول دې دوی ته ورکړي. بلکل او که چیرې دوی به نه کوي، دا نو د قراردادي حق دی، ورور هغه م خپل مصرف دلته کوي. پی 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 یا مشارکت عامه خصوصي یو لوی پروژې دی چې د 20 کلن دي، هغه هم حق لري چې خپل سرمایه بېرته راوباسي او ګټه وکړي، او ښار منظم شي، په ښار کې یو نوښت راشي او یو پیشرفت راشي. بیا تکراروم، اولویت مو دوی ته ورکړي چې دوی نه کوي، نو مجبور دي چې ډېره ډېره مننه. سلامات اوسئ. شماره تماس برنامه ما 0-71-40-90 شما میتونید که تماس بگیرید و مشکل خود شریک بسازید. دوستان تاسو هم کولی شئ را سره په 0-1-40-90 شمېره باندې اړیکه ونیسئ او خپله ستونزه را سره شریکه کړئ. او کله چې ستونزه شریکه کړئ، په هغې شیبه کې تاسو د تلویزیون غږ څه کړئ 0 ته ورسئ، او همداشان د رادیو غږ هم 0 ته ورسئ. یوازې او یوازې تاسو کولی شئ چې زموږ غږ د موبایل له لارې واورئ چې کله ستونزه را سره شریکوئ. برعکس صاحب راځو، ډېری کسان همدغه نورو سیمو کې لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره درلودله چې موږ هلته دي، د هغې نه وړاندې چې راشو دې پوښتنې ته لیدونکي تماس دی. السلام علیکم. بله سلام علیکم. سلام علیکم برزای ته، خوب هستین؟ بخیر هستی برادر، سرتون خوب است؟ در خدمت. علی کوزی ته شما هستین؟ سلام علیکم، خوب هستین؟ تشکر، سلامت باشه. میربانی
تلویزیون را خاموش بسازین دوست عزیز. الکوزه ز بکن میبخشین ما تقریبا 7-8 ماه میشه که ما داشتم مراجعه کردم گفتم عزیزه کلام هم به خاطر کار پیشنهاد کردم مگم این سبای مرکز نشینید. شما برادر تحصیلات چی هست؟ تحصیلات شما؟ بارکزای صاحب از پیشتان سوال دارم میربانی گوش کنین؟ تحصیلات شما چی هست برادرم؟ چی درس خوانده؟ تحصیلات نه مادمی شد نه بخویم که دمی بخش دیگاه کار میکنه در اینمی کار کنم که مرا وزیفه میده ولگه خب برون یک مومه مرکز نمیمونه که پیشاروال سه ما برام بنوان اجیر میخواین فعالیت بکنین وظیفه داشته باشه؟ بنوان اجیری دوگاه که کار میکنم ما نگفتیم که مرا دفتر بکنیم ما نمیگفتیم مرا چوکی بکنیم ما برات برادرم ما 8 ماست که من خودم مریض دارستم ما خودم مشکل دارم کس که واسطه داشته باشد اینمی حکومت من واسطهش میچله کس که واسطه نداشته باشه ولگه کس سنیش بخانه ما برای تشریح میکنم برادرم بیا دفتر ما کلش نشان بتارم هر روز که میایم میگا جلسه است، هر روز که میایم میگا جلسه است، هر روز که میایم میگا جلسه است. ما خودم تو بیا دفتر ما تو را میبرم که کل موضوع را اندازی کنی شاید دفتر ما آماده باشی دفتر ما بیا. بترسین از خدا بترسین یک کلش پیش خدا یک کلش پیش خدا جواب گوی. تشکر. سلام ما باشین. بخیر. تشکر برادر. ما گله ایشانو به سر چشم درک میکنم میفهمم. اما شما کی اومدین دفتر ما؟ تا پیش شارواسب رفتن سخت نیست به خاطر که بست اجیر نیست نداریم وقت ضایع میشه شاروال کابل تنها این وظیفه را نداره روزانه ده ها جلسات داره میالم است که جورش با ما است که با چندین وزارت ما سر بهبود وضعیت جلسه داریم به خاطر پیگیری پروژه جلسه داریم به خاطر تدقیق پروژه جلسه داریم وظیفه شاروال کابل می است که باید کارو بکنه این اول میایم سر مقرری اگر کسی انجینری خوانده مشخص یک تعداد بستهای محدود هستند در غیر صورت امی برادر ما را شخصاً امیدوار است که باز میز برنامه ام بیاید میبرند پیش شارواسب که امی صحبت شارواسب هم بشنم فکر نکنه کسی او را بازی میده یا یک موضوع دیگر وقتی که بست خالی وجود نداشته باشد اینا بگن ما چه کسی را منفک کنیم که اینا در جایش بیه چی وقت بیه امروز؟ امروز بیه امی امروز بیه اگه صدای ما را امروز برادر ساعت 10 باز از میز که من خلاص شم شما لطفاً بیاین دفتر ما خودم شما رو جا میبرم در حدود 1000 کم و زیاد حکم مقرری دیگه به عنوان اجیر وجود داره که اونا در نوبت هستند که هر وقت یک نفر اگر منفک شد یا خدای نخواسته فوت کرد یا دیگه نخواست وظیفه رو به عنوان اجیر انجام بده ما کسایی که پیشتر حکم گرفته اونا به اساس سیستم کامپیوتری ما اونا معرفی میشه ما نمیتونیم کسی رو که امروز حکم میگیره حق ده کسی بخوریم از نوبت رو پیش بکنیم و او رو بیاریم که وجود مقرر شود موضوع بسیار واضح هست یکی برادر ما دلش درد داره من درک میکنم تشکر. اما من موضوع رو خودم شخصا امروش میرم در عمریت استخدام اجیرها یک جای برش میرم امی حکمه رو کل برشان نشان میتونم بر اساس تاریخ که چی کسای پیش اجی آدم حکم گرفته زمانی که یک بس خالی میشه بس اجیر بر اساس اصول و حقی که وجود داره کسی که پیشتر حکم گرفته معرفی میشه اگو آدم نامد نفر بعدیش تا زمانی که به برادر ما نوبت برسه بله گوری چلی دون که چوک دیه سلام علیکم السلام علیکم الکوزای شما محترم سلامون تاسو ګران مرماتا علیکم سلام کرغلاس درته مهرباني وکي چوک اجی دورانم د چرسیو لسوالی نه میړی کنی ولی دا مهرباني برکزای شب نه پختن دا غلارو چې دا شلمه نه یاخو د کابل رسمي نه یاد دا چې له دوستانو او پروژه ته دې توجه نکي نمرې مخکې توضیح کړي د شاروال مال دې دوه خلکو ته دا پروژه دې څه تصمیم لري یا نه لري دا معلومات مې ته دوی راکړي مننه چې په خیر سي ځواب بدر کړه په ډیره مننه له تاسو اول خو د ولسوالۍ پر برابر باندې ټول په جریان کې د چاراسیا او بګرام ان شاء الله د کابل شهر سره یو ځای کیږي هغه مقدماتي کارونه سوي دي منځوري پاته دي چې منځوري راغله ان شاء الله په چاراسیا سیمه کې بګرام سیمه کې به ټول هغه پروژې تاسو د نن په شهر کې ونیالې ته به هم شروع شي اما اوس نسو کولی چې هلته مو مسؤلیت نه دی فعلا ځکه د ولسوالۍ مربوط کیږي بل موضوع ده چې دختران موجود یا د نوکر بل د رسمي پروژه ده هلته ځینې املاکی موضوعات وي خو کچیر یو څوک هلته نمره اخیستی وي ام نمره د خپل په واک کې وي اوس کولی شي هلته خپل آبادي وکړي چې ستونزې نشته د دې دپاره چې سړکونه پوخ سي موږ انشاءالله په دې کار کې هم په پلان کې څو سړکونه درلودې او کار پر کوو او په راتلونکي پلان به هم ونیسو نه یوازې دا زه مقلې ځینې کسان مخنیوي خبره کوي چې وایي موږ ته د کسان نه پرېږدي یم پولیس نه پرېږدي یو څوک نه پرېږدي چې د امرهمدغه مخنیوی داسې کېږي چې هیڅ څوک نه دي خبر ته خپل پر سر باندې کار روانوي که د مځکې اسناد لري او نمره ستاده یو عریضه خپل د اسناد سره ضم که کابل ښاروال ته راسه مو سر په سر سره استاذ په خدمت کې
مشخصا تاسو وایڅو طبقه حق لري چې تل جوړ کی د جونیک پر اساس باندې پس شکل باید جوړ کی آشپزخانه باندې چیری وي نقشه باندې څنګه وي سای سات باندې څنګه وي خو خپل پر سر باندې کار مکوي کابل شهر ته راسي عریضه وکي که مستاس اسناد ته مراحل نکړه موږ معلومات خو اساسي خبر دادی چې باید امزکه دولتي نوي د دوی خپل ډیر مننه بیا هم ګورم چې دلدن کوي سو بیا سلام علیکم تاسو ستړي مو شئ بله السلام علیکم وعلیکم سلام خیر اغلاس مهرباني تشکر سلامات باشه نمی از بار دکت بزنگ سمی خود می نیسید سوال کنم کمی نامتان از کجا تماس گرفتین؟ نامم جاوید تک از کابل با تماس کنم مهربانی سب مشنا امی سرک های خلیف اطلاع باتم در نقشه هست یا نه نمی دوباره دیم کنم تصمیم گرفتن یا نه مثلا از این سرک آج او طرف دیگر به نقشه هست به نقشه هم نیست اگر مثلا سرک نو تا نصف سرک آمده هست بله و از نصف سرک این طرف همین زورمندا در دوره جمهوریت مثال پارتمان های بلند بلند جور کردن سرک گرفتن 8 متر جور کردن یعنی آینده کدام تصمیم در باره زینا دارن که این طرف هم تصمیم کنیم اون طرف فارد 15 متر جور کنن یا نه یا مثال سرک ده مخصم درست معلومات دارتانی را میگن تشکر اوقات خوش علی فتلاک که مربوط نایی ده هم ما میشه در وجه بدون شک ما پلان داریم بی پلان نیستیم اما که امسال میشه یا سال دیگه میشه این برمیگرده به نیازمندی ساحه توانایی مالی شاروالی کابل و اولویت هایی که وجود داره یکی برادر ما میگه سرک یک جای 15 متر است اصولی یک نفر رو 8 متر یا 7 متر یا هر موجودی که است شبیه شیرپور شاید باشه ده. مطابق به اصول ما یک سانتی متر هم از حریم سرک خود را برای کسی نمیتیم زمانی که پلان آمد اجرا میشه اما ما قطعا نمیخوام که تشویش بندازم که سبا میه زمانی که پلان دو سال تطبیق شوه سرک ها اونجا معیاری شوه ما حتما 3 تا 4 ماه پیش ما را خبر میتیم و هر کسی که صاحب جایداد و ملکیت باشه ما قطعا مطابق اصول هم حق استملاکیش هم خسار زمین و هم خسار ساختمانش میتیم ډیره ډیره مننه برګ د سفیر اغلی زمونږ دوستانو پښتن ته ځوابونه ورکړه سلامتی مو غواړم دوستان له تاسو هم نړۍ مننه چې را سره وي تر دده مو را سره خبرونه په مینه باندې وکتله او را سره پاتې شوي یاستئ زو لنډې دمې ته له دمې وروسته به تاسو ته د حافظ امیری لومړنی ریپورټ له ښاړه به سیره حبیبي وړاندې کړي